د سوریې په شمال ختیځ کې د عادي محصولاتو د بازار خایي د بل هر معمول بازار په څیر ښکاره شي، خو داسې نه ده، ځکه چې د نورو بازارونو برعکس دا بازار په بشپړ ډول د ښځو ملکیت دی او د ښځو لخوا هم پر مخ وړل کیږي. دغه مارکیټ د میرمنو سره د اقتصادي همکاریو د ادارې په مرسته د 14 ښځینه متشبثینو لخوا پرانیستل شوی دی. دا بازار دوه میاشتې د مخه پرانیستل شو. د خدای څخه شکر گزار یو، موږ ډیر خوښ یو او د محصولاتو قیمتونه هم ګران نه دي. د بازار بنسټ ایښودونکي وایي چې د دوی هدف د میرمنو استخدام او د ارزانه نرخونو په وړاندې کولو د ځایي اوسیدونکو ته مرستې رسول دي. دلته هر څه ارزانه دي. دا د میرمنو لپاره هم خورا ګټور دي. دوی راضي او کار کوي او دوی خوښ او راضي دي. موږ پلان لرو چې بازار نور هم پراخ کړو. د آمودا اوسیدونکي وایي چې دوی د ښځو بازار کې پیرود خوښوي. زه دلته د خوراکي محصولاتو، سبزیجاتو او نورو توکیو د اخیستو لپاره راغلی یم، ځکه چې ارزانه دي. دوهم ټکی دا دی چې د میرمنو لپاره خپل ملاتړ څرګند کړم، ځکه چې هر څومره چې تاسو د میرمنو ملاتړ کوئ هغومره به دوی بریالی وي. د بازار بنسټ ایښودونکي هیله لري چې د دوی دا کار به د بیلګې په توګه د سوریې شمال ختیځ سیمه کې نورې میرمنې کاروبارونو ته وهڅوي. ګالیا رنا نورستانی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.